أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. صدق الله العظيم. أتيشتم سفارة سورة التغابن دولسم يولسم نمبر آيات. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. انسان ته چې کوم تکلیف او مصیبت رسی دا د الله رب العالمین په حکم باندې وي. که د خدای حکم نه وي نه څوک چاته څه تکلیف رسولی شي او نه چاته څوک څه خیر رسولی شي. خیر او شر دا د الله رب العالمین د طرف نه دی. مصیبت کا وقتی طور سر اورسی کی دام دا اللہ را طرف نہ دے. او دامو ہے کدا کار میں کڑے وے نہ دا تکلیف با نورا گلے. کل مثال پا طور باندی اکسیڈنو شی کدا معشوم پا موٹر سیکل دلتا نوے تلے نو دا با اکسیڈن با نو شوے دا تکلیف با نو رسے دلے. دا خبر مکمل غلط دا. دا مصیبت او خوشحالی او تکلیف دا د الله رب العالمین د طرف نه وي. انسان ته چې الله کوم شی مقرر کړي اقرسی. مؤمن مسلمان په دې باندې یقین وي چې دا ارس رسی دا د الله ر طرف نه وي. ويؤمن بالله يهدي قلبه. مومن مسلمان زړه ته یو هدایت حاصل وي چې ارڅ کېږي دی وي دا د الله د طرف نه دی. که حادثه پېښه شي وي دا د الله د طرف نه دی. دا به نه چې دا اتفاقیات دي. دا خو ما او تا ته اتفاقیات کاری. دا د الله رب العالمین د طرف نه مخکې دا لیکلې شوې دی. انسان ته به دا تکلیف رسی دا بیماری به رسی. او وجه دا چې د انسان ته په دې باندې اجر او ثوابونه ملاوېږي. که یو انسان ته یو مصیبت ملو شو تکلیف راغی پې دا مه ګڼه چې دا انسان د الله رب العالمین خوښ نه دی یا پې الله عذاب نازل کړی. نه، انسان ته چې تکلیف رسیږي مصیبت او رسیږي په دې ورته درجات اوچتیږي. یا د مؤمن مسلمان دې ګناهونه شي ګناهونه ته الله راځي. یا جنت کې ډېر اعلی مقام او تعالی مقرر کړي دي خو اعمال کمزوري دي الله په څه تکلیف مصیبت راولي هغه ځای ته ورسي. خلاصه د خبره دا درونو چې بس عرض کیږي دا د الله را طرف نه دي. ما اصاب من مصیبت نرسیگی سے مصیبت الا باذن الله مگر داد الله په حکم. دا الله د حکم نه غیر اسم نکی. و من یؤمن بالله اغه کس چې ایمان وړي په الله باندې یهدی قلبه نو د زړه ته هدایت ملاویږي. اړه په هدایت. والله بكل شيء عليم. الله په ارز باندې خبردار دی. واطيع الله واطيع الرسول.
تاسو تابیداریو کې دا الله او د الله د رسول حکم ومني فإن تولیتم کچرتا تاسو مخواړو نو نبی علیہ السلام بعض وخت کې واز نصيحت کو چا به خبر نه اوریدا ناغیبت مکه مشرکانو به مخواړو نو نبی علیہ السلام د الله تسلی ورکی محبوب استا صرفا پیغام رسول دی منل نه منل دی کې خوستا اختیار نشته فإن تولیتم کچرتا تاسو مخ وګرځاو فإنما على رسولنا البلاغ المبين بشکه زمنګ د رسول دا کار دی چې بس واضح کار رسیدل بشکه نبی علیه الصلاۃ والسلام دا ښکار رسول دی نبی علیه السلام تاسو ته ښکار بیان کوي منن نه منل تاسو کار الله لا اله الا هو نشت دے لائق دے عبادت مگر یو اللہ دے وحدانیت وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون او پا اللہ باندے توکلو بروسکول دید مومنان لرا مومن با اروخی پا اللہ رب العالمین توکلو بروسک یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والاو ان من ازواجکم وَأَوْلَادِكُمْ عَدُوًا لَكُمْ ایغا کسانو چی تاسو ایمان نوڑے دے بیشکا ستاسو بی بیانی او ستاسو اولادو دا ستاسو دا پار دشمنان دی فَحْزَرُوهُمْ نُتَاسُ زَانُ سَاتِرَ دَيْنَا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہوئی چی دا من دا تبعیز دا فار دے دینا ټول مؤمنان مسلمانان او خزی او بچینه دي مراجعه د انسان د پر دشمنان کله چې نبی علی صلوات و سلام مدینه منوره ته هجرت وک نو داغه نه پس باز کسانو په مدینه منو مکه عظمه کې ایمان راوړو نو هغه چې بکله اراده وکړه د هجرت چې مدینه منوره ته هجرت وکي نو د دې مخه ته به اولاد او بی بیانی رکاوٹ جوش حجرت تا بین پری خودل دا دی بارا که اللہ آیات نازل کو اغا وقت که خو حجرت دا سی پردو لکا سنگا چی مند پرد عین دے نو داستا سر پر دشمنان دی داستا سر رکاوٹ جوڑی پا حجرت کے نو اللہ وی دین زان اساتے نو دا من دا تبعی من ازواج کن ستا سو زینی بی بیانی تولی نخوا یا زینی اولاد بعضی اولاد ستا سو دا سدے چی اگر ستا سو بار دشمنان دی ولی تا سو دا حجرت نمانی کئی وین تعفو و تسبحو کچرت تا سو ما پیوکڑاو در گزر مکو و تغفیرو او بخنه مکلو تا فا ان اللہ غفور الرحیم بیشک اللہ بخن کے و مہربان ذات تے که بازی وقت کی بچی دا سی اکڑو چی دا شریعت سے نافرمانی اکڑا نو اللہ و دیتا در گزر کوے بازی خلتا سی معمولی عمر زوی بچے سنا فرمانی کو اندی کی اوزا زمان دا کورنا کورنے اشری دا بالکل ٹک کار ندے دلتا خوستا سرا یونا فرمانی کئی او کر کور نه دی بار اوشن نو بیا بلس نه فرمانی آنی کئی او سی یو دا سار منزونو که جمع سرا بیا با دیر سار منزونو نکی او ستا سرا یو دا سار مند فرض ادا نکو یا تو تی دا بچی دا قرآن تلاوتو که آغاو نکو نو تبا بیا پا میاشتو میاشتو باغا دا قرآن روان لی نو دینا خخ بردار چا اللہوی تاسو در گزر کوئے ما پی کوئے بخنو گواڑے ہوتا الله بخون کې او مهربان ذات د کورې شړمو تکلیف مو ورکوا بعضی وخت یو ماشوم دی وسه هغه ورانه و الکه روټه په بندک دا مدرسو ول اکثر داسې جمع ته طالب نه دی پاسه دلې الکه سار چه په بندک نه دا بالکل ټیک کار نه دی هغه تلګ نصيحت وکا په نصيحت باندې تو سره در گزارو کا او معافی وکا وتا او نصيحت وته کو چې دا کار بیا مکو نو دا خبره ټیک انما اموالکم بشک مالون استاسو او اولادکم او بچی استاسو فتنه تون دا ګره یو ازمائش ته امتحان ده
والله عنده اجر عظيم بشک الله سره ډېر لوی ثواب دی. فتقوا الله د الله نه ویریږي ومستطعتم سمر جستاسو طاقت کی دیشی واسمعوا واوره واطيعوا او تاسو خبر او منه حکم او منه در رسول الله مبارک تابعداریو کی وانفقوا خيرا لانفسكم او تاسو خرج کوي دا بهتره د تاسو د نفسونو د پاره نو که خرج دیو که د الله په لار کې دلته خو به وختي تور سره تاسو معمولی عمر مال کم ښکارږي خو دې کې د الله د تر ډیر برکت اچي الله به کې د برن د پکې خیر او برکت واچي مال به کمیږي نه وما عند الله باق الله سره ستا خبره جمع شو کنه ومن يوق شح نفسه اغه چا چې بچ کو خپل ځان د بخلنا اولائک هم المفلحون نو دغه کسان اولائک هم المفلحون نو دغه کسان کامیاب دی پلاح به متکامیابی مراد ته رسیدل وان تقرض الله قرضا حسنا کچارت تاسو قرض ورکا الله ته قرض حسنا قرض حسنه دی ته وی الله زما واست په قرض سکی او ته الله سره جمع کو نو چې قرض حسنه داسي چې دا خیانت نکیږي د دې بتا ته واپسی کیږي نو کدل ته د خدای په نوم ماره سوار کړو کړه د الله سره جمع شو یضاعفه لکم الله ورده تا د دوچان اجر در کی او یغفر لکم او الله بخنو کی استاسو والله شکور حلیم بشک الله قدردان دی او صبرناک ذات دی عالم الغیب والشهادت الله خبردار دی په پټو پخکارو باندې العزیز الله غالب ذات الحکیم حکمت والا ذات دی ارس کے اللہ غالب دیں او اللہ حکمت والا ذات بحری و کار کی لوی حکمت دیں خو بندد حکمتون نا ناخبر وی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین